په 22 د اګست به افغان لوبډله د پاکستاني لوبډلې کوربتوب کوي او د دواړو لوبډلو ترمنځ به د یو ورځنیو لوبو سیریز پیل کیږي. لوبو ته ورځې کمې پاتې دي، دواړه لوبډلې په تمریناتو بوختې دي. پاکستاني لوبډله سریلانکا ته روانه ده که نه ده، دوی چېرته تمرینات کوي؟ او د مینهوالو په اړه مو هم خبرو چې پاکستانی مینوال د افغان لوبډلې په اړه څه وایي، افغان مینوال په اړه څه خبرې کوي. عموما په وروستیو کې چې دغه دوه لوبډلې سره مخ کېږي د مینوالو هم جنجال وي. تازه څه مسایل دي د مینوالو ترمنځ؟ نصرت صاحب سلامونه مې ومنئ. پاکستاني مینوال لږ څه په اصطلاح بلند پروازي کوي او دوی تر دې وړاندې هم دغسې یو څه حالات به وو د دوی ترمنځ، ولې کله چې هم سختې لوبې به کېدي او یا په دې وروستیو کې چې کوم سیریز موږ ترېنه وګټلو، نو اوس د دې تر څنګ چې هغه خپلې غټې خبرې کوي د دې تر څنګ یوه ویره هم ورسره موجوده ده. دا ویره چې مثلا څوک په لوبډله کې وي، څوک به نه وي، سپینران به څنګه لوبه وو، کولی شو وی ګټو کوی نه ګټو، ولې بیا هم د دې سره هم دوی وایي چې که درې صفر افغانستان ته ماتې ورکوو نو موږ به په یو ورځنیو لوبو کې د رینکینګ کې به لومړي مقام ته رسېږو. نو دې دې خبرې ته ډېر زیات په هغه کې دي خوشحاله دي، هوا ورکوي که درې صفر ماتې ورکوو، درې صفر ماتې ورکولی شي. نو دا خو به ګورو په دې هیله باندې چې سیریز موږ ترېنه وګټو، ځکه زموږ لوبډله پیاوړې لوبډله ده، موږ کولی شو دوی ته ماتې ورکړو. خو د دوی هغه خپل امیدونه چې د خپلې لوبډلې څخه دي، په عین وخت کې دوی سره دا ویره هم موجوده ده چې بعضې فاسټ بالران د دوی لږ څه ستړي معلومیږي، وایي چې ضرورت نه و چې نسیم شاه په سریلانکا لیګ کې دومره ډېرې لوبې کړې وې، ټیسټ لوبونه راګرځېدلې او بیا دلته ولوبېدو. نو د سرپسې ډېرې لویې لوبې دي، دغه د افغانستان سیریز دی، دغه راز وروسته نورې لوبې دي، د آسیا کپ دی، نړیوال جام دی، وایي چې ده ته باید آرام ورکړل شوی، حتی دته باید اوسي نه وې ورکړل شوی چې په دغه لیګ کې لوبېدلی وې. دغه راز دوی د شاهین په اړه وایي چې په سل بالیز لیګ کې ضرورت نه و، حارث روف هم همدغسې. نو دغه ویره هم ورسره ده چې ښایي ماتې وکړي، نو په دغه وجه په خپلو لوبغاړو باندې هم نیوکې کوي، ولې ډېر امید یې دا دی چې دوی وایي چې موږ هم درې صفر به افغانستان ته ماتې ورکوو. دا بهانې چې مثلا ولې دلته لوبېږي، ولې هلته لوبېږي، موږ خپل لوبغاړي ګورو کالو سر لګې دي. صحیح ده چې ښه خبره نه ده چې سړی د دومره ډېر ولوبېږي، بیا دا څنګه بهانه ده چې مثلا دوی له افغانستان سره د سیریز وړاندې د خپلو لوبډلې نه شکایتونه کوي چې لوبغاړي ولې په لیګونو کې لوبېږي؟ له دې وړاندې خو داسې څه موږ نه وو اورېدلي. د دوی لوبغاړي ډېر وخت په لیګونو کې لوبېدل هم نه، هماغه یوازې خپل لیګ کې به لوبېدل، نورو کې په دا وروستیو کې که وګورو د دوی لوبغاړي یو څه لیګونو ته هماغه شوي دي، ور اوږده شوي دي او په بېلابېلو لیګونو کې لوبېږي. نو رښتیا هم نصرت صاحب، دا موږ او تاسو ته معلومه ده، په دې وخت نه وخته موږ او تاسو خپله هم خبرې کړې دي د افغان لوبغاړو په دومره ډېرو لوبېدو باندې هم خبره کړې ده. دغه اوس ګوربز په یو څو لوبو کې ښه ولوبېدو، له هغې وروسته ډېر خراب فارم کې معلومېږي، کېدلی شي همدغه پرېشر په ده باندې اصلي سیالیو ته یا مثلا دغه رسمي سیالیو ته چې د پاکستان سره دي دا انتقال شي او هلته ونه شي کړلی چې مثلا ښې لوبې وکړي. غوره به دا وي چې همدغه ځای کې نور جفنا لوبډله پرېږدي، ځکه چې جفنا نور داسې خاص ډېر چانس هم نه لري، ممکن ډېر کم چانس ولري چې پلی آف ته وځي. غوره به دا وي چې لاړ شي نور ته خپلې لوبډلې سره یو ځای شي. نو هغو سره هم دا اندېښنې شته، د سریلانکا هوا ډېره زیاته ګرمه ده، هلته د نسیم شاه لوبېدل، د دوی فاسټ بالران دي بیا اکثره، نو ستړي کېدل حتما د دوی سره دا اندېښنې راپاروي. موږ او تاسو سره هم دا اندېښنې شته، نو هغوی تر ډېره پورې بانه کوي ونه ګړو، مثلا هغه خپل مشورې او هغه شریکوي چې باید نوی لوبېدلې تر څو پورې فرېش وي او د افغانستان خلاف ښې لوبې کړې وي. پاکستانی لوبډله چېرته په تمریناتو بوخته ده؟ دوی به سبا په لاهور کې تمرینونه شروع کوي. یو څه لوبغاړي چې په پاکستان کې دي، دغه راز ما یو څه نوي ځوانان هم کیمپ ته وردعوت کړي دي، تر څو پورې له هغه لویو لوبغاړو څخه تجربه ترلاسه کړي. بیا به نو هغه لوبغاړي چې په انګلینډ کې دي په سل بالیز لیګ کې، هغه به هم راځي پاکستان ته، په 18 د اګست باندې به دوی سریلانکا ته روانېږي او بیا به هلته دوی دوه درې ورځې تمرینات کوي تر څو پورې د افغانستان سره لوبو ته چمتو شي. اصلي ته دوه ورځنۍ تمرینات چې دي دا په لاهور کې سبا پیلېږي. نو هغه به یو شمېر لوبغاړي یا ډېر شمېر لوبغاړي د دوی په سریلانکا لیګ کې دي، ممکن هغوی هم دغسې یو څه تصمیم ونیسي چې دغه لیګ که چېرته هم هر غاړې ته کېږي، ځکه هغه هم لږ پاتې دي، ورځې کمې پاتې دي.
نو هغه به هم تمرینات په هغه کې پیلوي په ولې د اوس لپاره سبات کال دا ویل کېږي چې سبا به په لاهور کې تمرینات پیلوي. افغان لوبډله منظم شوې سره یوځای شوي دي که نه؟ لوبغاړي په لنکا لیګ کې لوبېږي او راشد لا نه دی رسېدلی. راشد رسېدلی دی، اداسې رسمن خو اعلان هم نه دی شوی چې لوبغاړي ټول رسېدلی دي یا نه، ځکه یو څه خو سریلانکا لیګ کې وو موږ او تاسو ته معلومه ده هلته لوبېږي. راشد په خپل خواله رسنیو باندې خپل عکسونه نشر کړي دي چې په سریلانکا کې دی او رسېدلی دی، ولې د لوبډلې سره تمرینات لا تر دغه مهاله چې ما ورته خبرې کوو نه دي پیل کړي، نو تمرینونه شروع دي د نورو لوبغاړو، هغوی اماده کېږي، دی هم ورسره یوځای کېږي. نبیل وړاندې لوبډلې سره یوځای وو، دغه درې لوبغاړي چې په لنکن لیګ کې لوبېږي دوی به هم ورسره یوځای کېږي او بشپړ چمتووالی سره به د پاکستان خلاف لوبو ته ښکته کېږي. د مینهوالو د ځینو مخکنیو لوبغاړو تر منځ چې دغه کیسې دغه بالا کېږي څومره دغه لوبو ته خوند ورکوي؟ حتما یو خدای وي چې خپل هغه دوړ لوبډلې چې سره لوبېږي د هغوی تر منځ یو څه داسې موجود وي چې اصلا خبرې ورباندې کېږي. بس سیریزونه داسې وي لکه دا اوس ویسټ انډیز او هند داسې ډېره جالبه نه وي، په زړه پورې نه وي، خو د افغانستان سره د پاکستان لوبې همیش جالبه وي. نو د دواړو قوم مینهوال له اوسه خپلو لوبغاړو ته په مشورو په بعضو لوبغاړو انتقادونه له اوسه او ځانونه چمتو کوي تر څو پورې په هغه ورځ که هره لوبډلې بیلي خپل زړونه بیا یخوي او که چېرته هم ګټي تر څو پورې خوشحالۍ نه لمانځي. نو مینهوال دغه سیریز ته ډېر زیات په تمه دي، ډېر زیات لیواله دي او سیریز را رسېدونکي دي، په زړه پورې لوبې به وي. درنو مینهوالو، د افغانستان او پاکستان ترمنځ به لوبې په 22 اګست پیلېږي، درې ورځنۍ لوبې دي. له هغې وروسته به افغان لوبډله په آسیا کپ کې ګډونواله وي چې خپله لومړۍ دواړه لوبې به په پاکستان کې کوي، که چېرته بل پړاو ته ځي بیا به په سریلانکا کې کېدونکي وي. د ویسټ انډیز سره هم ویل کېږي چې د آسیا کپ نه وروسته به لوبې کېږي. تر دې دمه پورې سمسور صاحب رسمي مهالویش نه دی لاړ شوی او دواړو بورډونو لخوا صحیح تعید هغه په کوم تاریخ چې کېږي نه خپاره شوي راپورونه. نو غټ کرکټ را روان دی، دوه غټ ایونټونه لرو، تاسو مو ملتیا وکړئ، موږ له تاسو اجازه اخلو.